په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان اړوند د جرمونو او نشې موادو سره د مبارزې ادارې د دې هیواد د نوي حکومت څخه وغوښتل چې د نشې موادو د تولید او قاچاق مسلې ته جدي پاملرنه وکړي. په افغانستان کې د دې سازمان د نشې موادو سره د مبارزې ادارې مشر مارک د چهارشنبې په ورځ په کابل کې بېخبري ناسته وویل چې په 2013 میلادي کال کې په دې هیواد کې د کوکنار په کښت کې زیاتوالی راغلی دی. ښاغلی مارک زیاته کړه چې په افغانستان کې په 2900 هکتار ځمکه کې کوکنار کرل کیږي چې اوس مهال 5500 متر مکعبه ته رسیږي. نوموړي د ملي وحدت له حکومت څخه وغوښتل چې د نشي موادو سره مبارزه د خپلو کاري لومړیتوبونو په سر کې راولي. دا په داسې حال کې ده چې د نشي موادو سره د مبارزې وزارت سرپرست دین محمد مبارز راشدي هم په هیواد کې د نشي موادو د کښت زیاتوالی تاییدوي. ما در مورد ضبط مواد مخدر، در مورد مبارزه با کشت مواد مخدر و مبارزه با قاچاقبران مواد مخدر نیاز به تنفیذ قانون، نیاز به دستگیری و نیاز به اجرای عدالت داریم. جهانی هم باید در این مبارزه مسئولیت های خود را به شکل اساسی و درست به گردن بگیرد. اما گونه که در امر مبارزه با تروریسم افغانستان به تنهایی قادر نیست. شاغلی راشدی د نشی مواد و تولید افغانستان د خلکو لپاره مرګ وباله او همدارنګه د نړیوالې ټولنې لپاره هم یو ګواښ وباله. نوموړي د نړیوالې ټولنې څخه وغوښتل چې د نشی مواد د تولید او قاچاق د مخنیوي لپاره له افغانستان سره همکاري وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د نشی مواد سره د مبارزې ادارې مشر مارکول چې د نشی مواد د تولید مخنیوي په برخه کې به له افغانستان سره خپل مرسته دوام ورکړي.